پیسو ته لتې ورکړې دي زه یې پاس کوله دا خو به بیا ما چې غیرت نه وي چې زه یې دو وفا سرته ونه رسوله زه په دو غیرت ونه کړم خو دا یوه خبر درته کوو صرف دا یوه خبر درته کوو چې ما تله ما اخلاص چې ګورو ما دې چې تلو چې بل منسټر خپلې حلقې ته څه شی وړي زه خپلې حلقې ته څه شی راراو لکه دا شاته اتو میاشتو چې ما دې خپلې حلقې ته څه شی راوړي دي صرف په دې مې وتلو دلته خو به نه راغلی لا به دلته شورېدل په کورو باندې ادا شکریاګانې به مې اخیستلې ادا مبارکۍ به مې کولې تاسو به مې په دې غلطولو چې بھائی منسټر صاحب رالی لا یې دعا وکړې لا منسټر صاحب رالی واده مبارکي وکړه نوره چې څه شی ما خلکو ته غواړه الحمدلله ما باندې چوک داغ نسی لګولی عمران خان 100 دن چې کوم وزیر نام په خولې اخیستی ده تاسو نه پته کوئ چې 100 دن کوم هغه په ټي وي ګانو باندې یو مروت هشام نامولا تاسو هشام نامولا نه درې میاشتې مخکې ما ته نام نه راته ما نام نه ورته عمران خان ته 3 میاشتو بعد په سټیج ما یادوي خو ما به محنت کړی کنه ما دته جان دې ته وروښوه چې بھائی ما چې خلوص ته زه په خلکو باندې هغه کېږه زه غل نه یم زه کرپټ نه یم ادا منسټري قسم په خدای چې که زه داسې ګڼه چې بھائی دا چې سبا نه وي بیا به ما باندې چې اوسي زه قسم په خدای په تاسو ګوډ یم چې منسټري خو زه به تاسو ته دا وښوو چې بھائی ما وعدې پوره کړې وې زه په دې قوم باندې ګوډ و چې زه بیا 5 کالو بعد دلته ولاړې تاسو ته وایې چې یاره ما وس چې څه شی نه ول مخ مې تورې هغه شه ده که چې نن دلته 8 میاشتو بعد راغله خو چې تقریبا 3 اربو روپیو منصوبې ما اپروف کړي دي سی ایم نه چاته به ضرورت نه موږ ته خو ضرورت ده نورو منسټرانو صاحبانو سره نور ایم پی ګانو صاحبانو سره ټولې ما ورونه دي خو ټولو نه زیات فنډ منصوبې دې کال به ما اپروف کړي لکیمروت دپاره دې خلکو حق ده چې ما وسې زوی چې دې لسګونه اپروف کړ په ما باندې شکایتونه سلی دي اول د غیزې لینا چې څوک نه دی ګوټ په دې خلکو باندې چې څوک نه دی ګوټ په موږ باندې صرف ما دشمنی دپاره په ما باندې دا هغه کوي چې بھائی د ټول فنډ لکۍ ته یوړی ما خپل کور ته خو یو نه وړی دلته مې 1.30 کروڑ روپیو دا منصوبه درته کړې ده یو نرسنګ کالج ده پیرامیډکس کالج ده دا به ما کور ته خو نه ځي خو دی جي ځنډکي یا دی جي جنکۍ به سبق پچې وایي دا ټراما سنټر مې 25 کروڑ روپیو منظور کړی ده اوس به ټینډر وسی خدای دې اکسیډنټونه نه کوي خو دی جي خلکو په کار به راځي دا 13 سکولان مو اپګریډ کړل مشه منصور والدای جنکیو هایر سیکنډري د پچې دا مې خواست باندې اپروف کړی دي چې دا نه ده چې زه وزیر اعلی یم خو هر چا ته خواست کو هر چا پسې پرهیږه صرف دې دپاره چې تاسو ته مختوری نه یم 32 کروڑ روپیو روډ مې یو منظور کړی غزنی خیل نه تاجوړي ته 4 کروڑ 80 لاکھ روپیو شهباز خیل نه عبدالخیل ته هر منسټر سره ما بارګیننګ کړی ده هری پور پارا عمر ایوب خان ته مې اپروول ورکې میډیکل کالج والے 3 اربو خو ورته مې ویله چې 1 ارب بجلی 1 ارب روپیو 5 ګریډونه اکبر ایوب خان ته مې ویله چې میډیکل کالج ساين درته کوو خو 1 ارب روپۍ روډونه پی کې بهانوي ته اوس دا یې ما غلطي ده چې زه نه ورغلی دا د بله ورځ به ټینډر درته ولګېږي 75 کروڑ روپیو پیزو ډیم ده 2011 چې محکمې اپروول هغه کړی و فیزیبیلیټي یې کړې وه سی ایم صاحب نه مې 75 کروڑ روپیو اپروول واخیسته دا هغه شیان درته یادوو چې دا نه ده چې سبا به زه منسټر نه یم لا به ایم پی ای نه یم بیا دا لاړل
دا روډونه به چې دا کوم ما اپروول کړی ده، دا ټراما سنټر به دا 2 کالجونه به دا ډیم به نو دا هر څه شی به زه صرف دا خبر دی پورې درته کوم لږ سړي ته دې باندې افسوس ورسي چې زه محنت مې کړی ده دې دپاره مې کړی ده چې تاسو ته مختوری نه څه. دا ورور مې د فیصل خان امریکې چې کاروبار و بچي یې ول اسکول چې و دا جولۍ مې ورته ونیوله چې رایسه دا شاعر چې خرابېږي لا به منسټري پرېږدو لا به دا خلک پرېږدو، خلک پرېږدوای نه سو، غیرت یې راسره کړی ده. منسټري چې پرېږدو بیا دو کار نه کېږي، بیا به مختوري یو. بچي مې سکولانو نه پر وباسل، کاروبار یې بند که، جان بد راته ښکاري چې ده ته وایي ځکه چې منسټري خو یې ما ده، ایم پی ای خو زه دی ما چې شته دې ته راوسته و چې بهی دلته خو دې پاره مې راوسته چې تاسو ته بې غیرته نه سو، بې پښتو نه سو. تاسو غیرت راسره کړی ده، پښتو مو کړې ده، وفا مو کړې ده چې 5 کاله موږ تاسو ته مختوري نه سو، دې پاره مې راوسته. نو خبر مې دې پورې درته وکړه چې نه چې کله دا سوچ ونه کو، بار بار دا خبر کو هر چیرته وایي چې سړی به لا اصلي لا کم اصلي، چې یو وارتي ووایي چې اصل د خو اصلي. زه نن هغه شایه که منسټر نه یم بیا به دغه شایه، که زه ما ایم پی ای سیټ نه وي که نه تاسو ما ته داسې ګټه را کړې ده، تاسو زه داسې ګټلی چې قیامت ورځې پورې چې زه ځم دا زه به تاسو خدمت کوم. دا منسټري دا شیان ما خو به دا دعا کولې هر جي چې نن یې کوو زه پاره کوو دې محفلو چې ځکه لګیا چې تاسو زړه چې دا شی نسي رای دې جومات چې مې اوس لاس چیګول دا ټکی مې کړی ده، نه مې ځان ته مال غوښتی ده، نه مې ځان ته دولت غوښتی ده، یو مې ځان ته عزت غوښتی ده، یو مې دا خبر کړی ده چې الله دې خلکو په توقعاتو مې پوره کړي، دو ته مې بې عزته مه کړي. خبر دا ده چې زه تاسو تابعدار یم، زه چې تاسو چې کوم ټولو نه کمزوری کسي خدای دې هیڅوک نه کمزوری کوي، خو چې کوم ټولو نه کمزوری تاسو ګڼو که نه هغه نه زه جان کمزوری ګڼم، زه هغه نه جان په دې مځکې ګڼم. زه او دا به یي چې کله ورتې به زه نسه میلاوله به زه نسه هغه خو زه تاسو پاره لګیا یم. ما چې زه جاني ګټې ته نه ما نه مور خفه ده، ما نه پلار خفه ده، ما نه بچي خفه دي، ځکه چې زه کور ته په وخت نه تللی چې یو کار والی رتیلی دي زه ټوله ورځ دغه کیسو پسې شوره چې یاره اوبه به څرنګه پوره کېږي، فلانی به څرنګه پوره کېږي. نه دې سیاست ما ته څه فایده ده چې ما نه کور خفه یا تاسو خفه یو. نو صرف دا خبر درته کوو چې رشته به ساتو، دوره احسان مو راباندې کړی ده. کوم سړي علی امین خان یاد کالی علی امین خان 6 اربو روپیو فنډ وړی ډېرې ته 5 کالو چې دی 31,000 ووټ یوړی، اما باندې تاسو دوره اعتبار وکړئ چې ما 38,500 ووټ یوړی. نو زه به دا احسان تاسو په چیش پوره کوم. ما چې غیرت ته ما چې پښتو ته زه وایې چې زه تاسو ته پاتې رای نه سم، خو اعتبار به کوو. فیصل خان داسې ده لکه زه، موږ نه نور سیټان کوو، پسه به یې کوو چې تاسو خوشحال یو، پسه به یې کوو چې دا څرنګه غیرت تاسو په موږ وکړه چې داسې غیرت موږ وکړو دې قابل سو بیا به یې کوو. خو موږ دې پاره نه یو لګیا چې سبا به یې منې سیټان کوو، بیا به زه وزیر اعلی بیا به زه ناظمۍ 3 کسان پاس کوم. موږ دې چې نه یو، موږ ته چې خدای کوم عزت راکړی په هغه مو هغه الله ته هغه پروردګار ته ډېر شکر ده، تاسو ته مو شکر ده. داسې ګڼو چې پښو چې درته پراته یو، خو اعتبار به کوو، اعتبار به یي. نور چې زه پاتې رایسه لا یوه نه چې تاسو دپاره ما لاس ته راغلي ما په لاس باندې، نو دا خو درته وایي دا خو دنیا ده، په آخرت باندې به مې غاړه نیولي، حق مره بخښو. نو دا خبرې دي، دا کیسې دي. سردار خان ته باید دا ګڼې ټول ملګري ما سره هر چا شی ګڼه ده، تا به ډېره یي بل به کمه یي، چا به صرف دعا کولې. پرون جابو خیل چې یو محتاج سړی و ما ته سټیج ته مخې ته
کرسی چې رالی چا ورته وویله چې یاره ته چنګ ته سه ډېر غوسه سه زړه ورله وایي چې زه دې محتاجي چې زه مې تازې په کټ باندې کوو زه یې تا ووټ ته تللی نو په ما ایغ سړي احسان ده ما ویلی چې ده دپاره زه څه وکړم نو ته به دا نه ګڼې چې زه یو ته لاړه بل ته لاړه نو دې دا هغه څه چې ته کم سلې نه زه چاته نه څه کوای ما سره هر چا ښېګړه ده ما سره دغو کړاچو دا دو چې به جنډې ښورولې چې دو به نارې کولې داسې خلک ول چې دې الیکشن چې ما یو ملګری خورخیل چې هغه ما جنډه په ټرانسفارمر باندې لګوله ټرانسفارمر چې بجلی راله مړ سلی زه نن پورې د خپل زړه چې دا ګڼه چې یاره چې ما دا الیکشن نه وی خو کیدای شي نن دا زمدای وی اوس یې ده څه احسان څرنګه پوره کړه نو ما سره هر چا ښېګړې دي دې قوم ما دپاره جان مړ کړی ده ما پاره یې ګولۍ خوړلې دي دا ډزونه به ما هر څوک منې کول چې ډزونه مه کوو مه کوو مه کوو تکبر چې راځي ما خو دا ملک صاحب سره جګړه په دې نه وه چې ما په ده باندې ګدۍ نه چلېدله لا ما جان ته زه ګدۍ خواهشمند و ما ده سره جګړه په دې وه چې ما زړه چې دا ول چې یاره زه تا نه زیات خدمت یې دې خلکو کوای سه ما چې جواز ده ده ویله چې نه ما چې پیسې دي زه به یې ګټم نن مې جګړه نسته ده ورسره دا یې دغه چې ولاړ نن مې زړه چې دا نسته دي که ما چې دې خلکو دپاره خلوص و اخلاص و که ما دې خلکو دپاره څه وکړل ډېر خلک به مخې ته نور رایسي یا به یې رجې ونسي که زه ما چې اخلاص نه وم ما چې غیرت نه و بیا به ډېر معمولي کس یم ما به لوټ په لوټ واړی نو خبر مې دې پورې وکړه زه هیڅ هغه نه کوو تاسو ټول ملګري یم ما یو زه په تاسو فخر کوو اتفاق به راولو کارونه به کوو جان به شاته کوو بل به مخته کوو که اوبه دي که سکولان دي جمراز خان خبر وکړه ما هغه خبر ده چیف منسټر صاحب ته مې دا ویلي دي بیا به ورته چې تاسو خیر نه یې پچې چې تاسو خیر نه یې پچې که نه ای تاسو پاره زه په اول کال کار نه څه کوای په دوم کال کار نه څه کوای په دریم کال کار نه څه کوای قسم د الله ته مې والې ده د ایم پی ای توپ چې زه منسټري خو د هغه خلک خوندونه اخلي چې ځان ته منسټر وایي تاسو حق به راکوئ په خوشي به یې راکوئ الحمدلله عمران خان اعتبار را باندې کوي الحمدلله محمود خان ما ته ډېر قدر راکوي ډېر عزت مې راکوي پښتون سړی ده غیرتي سړی ده دغه خبر مې ورته کړې ده چې ما خلک تږي دي هیلث منسټري ډېره غټه منسټري ده خو ما عمران خان نه پبلک هیلث غوښتله خلک هیلث غواړي ما پبلک هیلث غوښتله صرف اوبو دپاره نو زه داسې نه یم چې ما ته زه تاسو ته فنډ رانره زه تاسو ته اوبو دا اوبه پوره نه که دې کلو ته بیا ما فایده څه ده دې نه زیات به ما باندې موقع کله راځي چې عمران خان وزیر اعظم ده زه صوبائی وزیر یم ما یې پارټي اقتدار ده ملک چې به حالات جټک ده خزانې به خالي کمی به وي خو چې دې بعده زه یې تاسو په معیار باندې نه څه پوره کېدای بیا زه جان دپاره نه کوو دا ذهن چې واچو زه یې تاسو دپاره کوو په دې مې د قسم وي چې زه یې تاسو دپاره کوم ځان ته مې صرف دا یو هغه ده صرف یو خواهش مې ده صرف دا یو هر سړی مفاد دپاره لګي ما دا مفاد ده چې ما عزت دي بس که منسټر یا که نه چې تاسو چې ما عزت دي نو دا یو مفاد مې ده نور هر څه شی تاسو دي الله مو عزت وکړه مهرباني